بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو ښه راغلاست د پایتان ویډیوز ته او په سیټ باندې ولا نور کار هم په دې ویډیو کې موږ تاسو کوو نو راځو سلایډز ته په سلایډز ګورو چې موږ تاسو نن په دې ویډیو کې په اډینګ ویلیوز باندې خبره کوو ملګرو دا موږ په ټپلز او په لیست کې کار کړی دی الریډي خو زه راځم دلته یو بیا هم یو مثال باندې کار کوم دلته سمپل زه غواړم چې څه کار وکړم یو سیټ واخلم او دغه سیټ ته زه ویلیوز اډ کړم say that for example set 1 هلته کې به زه غټ قوس واخلم او هلته به زه ټایپ چې for x in range واخلئ او هغې نه پس تاسو کولی شئ چې for example د 1 نه سټارټ کړه تر 10 پورې لاړ شه خو ته نه ماته for example تا عددونه ور اډ کړه نو دا په دې فارمول باندې مې تاسو پوهېږئ ملګرو دا مخکې مو الریډي کار کړی دی او دلته به زه ورته وایم چې د x دې سیټ ته ور اډ کړه او هغې نه پس به زه راشم دلته ورته وایم چې ماته پرنټ کړه سیټ صحیح دی که نه نو سیټ 1 به راته پرنټ کړي دا تاسو ګورئ دا ماته مکمل سیټ 1 پرنټ کړي نو ملګرو دا الریډي شوی دی نو ځکه ما لږ تیز کار وکړ ځکه په زړو ویډیو کې مو په دې باندې ډېر په تفصیل سره کار کړی دی راځو دلته نیو سلایډ ته او په نیو سلایډ ګورو چې موږ سره یو څلور اپریټرز دي او دغه اپریټر صرف په سیټ باندې کار کوي او یو نوې خبر ده نو په دې ویډیو کې به زه په دغه څلور اپریټرز باندې په ډیټیل سره کار وکړم ملګرو که چېرې تاسو دوه سیټس وي په پایتان کې مثلا سیټ 2 ماینس سیټ 1 او همداسې سیټ 1 او بیا دغه علامه چې ده اور علامه ده بټ سنګل سیټ 2 نو د دې مختلفه مینینګ یا د دې مختلفه آوټپوټ وي صحیح دی دلته کې تاسو ته مکمله ډیټیل کړی چې لیټر ان سیټ 2 بټ ناٹ ان سیټ 1 انیوی دا تاسو کولی شئ چې ریډ کړئ خو زه په دې باندې پریکټیکل ته کار کوم تر څو دا مکمل تاسو ته کلین شي صحیح دی که نه نو زه راځم ورته څه کار کوم دې ځای کې زه به ورته وایم چې ما سره سیټ 1 او همدغه زه ورته وایم چې دا ما سره یو سیټ دی دا ما سره یو سیټ شو او همداسې به زه راشم سیټ 2 او دې ته به زه ورته وایم چې دا ما سره دویم سیټ دی یعنې ما سره دوه سیټه دي کلیر ده اوس راځم دغه سیټ ته څه کار کوم په دغه سیټ کې زه ورته وایم سپوز زه به راشم د کلرز نومونه به ورکړم هلته خو ما د فروټ یا د میوې نومونه ورکړي دي دلته که تاسو ګورئ اورنج ایپل پیر او بنانا ده خو دلته به زه کولی شم چې فار ایگزامپل ورته وایم چې ګرین ما سره یو کلر ده او همدغه زه به راشم دلته به ورته وایم چې بلاک ما سره یو کلر ده او همدغه زه به راشم دلته ورته وایم چې یلو هم ما سره یو کلر ده نو درې کلره په سیټ 1 کې دي همداسې که چېرې راشم احیانا دلته ورته وایم چې ما سره درې نور کلر دي فار ایگزامپل ریډ او همداسې زه راشم دلته ورته وایم چې دا هم ما سره ګرین ده صحیح دی نو ګرین او همداسې زه به راشم دلته به ورته وایم سپوز فار ایگزامپل یلو یلو به زه واخلم یلو او همداسې راشم دلته کې یو بل کلر به وکړم چې هغه دی ما سره بلو دې کې ما سره څلور کلر دي نو ملګرو که چېرې زه احیانا راځم دلته څه ورته وایم چې ته ماته پرنټینګ وکړه صحیح دی ته ماته پرنټ کړه فار ایگزامپل پرنټ کړه ماته څه شی د سیټ 1 نه ماته ماینس کا سیټ 2 صحیح ده که نه سیټ 2 نو دا به اوس څه کار کوي که تاسو دلته راشئ وګورئ دې کې ما دا خبره کړې ده دلته ما د سیټ 2 نه ماینس سیټ 1 کړی ده انیوی تاسو کولی شئ چې د سیټ 2 نه ماینس سیټ 1 کوئ مسله نشته ده نو زه ورته وایم چې سیټ 2 ماینس سیټ 1 دلته ما ډیټیلز ورکړي چې لیټر ان سیټ 2 بټ ناٹ ان سیټ 1 که زه دا رن کړم دا تاسو وګورئ رن مې کړم نو په سکرین باندې ماته بلو او ریډ راکړه صحیح دی نو بلو او ریډ ما سره چی دی ملګرو دلته تاسو وګورئ په سیټ 2 کې ما سره بلو او ریډ دا هغه دوه کلرز دي چې دا ما سره په سیټ 1 کې نشته دی صحیح دی نو دې مطلب دا دی چې د دغه ویلیوز را اخلي د دې کې چې کوم عناصر دي د دغه عناصرو نه دغه عناصر منفي کوي نو که دلته راشي ریډ چې دی ریډ دلته په دې سیټ 2 کې شته دی خو په سیټ 1 کې نشته نو دې نه څه منفي کول نشته دی نو دلته کې ما سره ګرین دی نو څه یې وکړه دغه ګرین دې ګرین سره ختم کړه نو دلته کې ما سره تنها ریډ پاتې شو دلته یلو دی په دې کې هم یلو دی نو دغه یلو یې راواخیسته د دې یلو سره یې ختم کړه نو دلته کې ما سره یوازې ریډ سټل پاتې دی بیا بلو دی بلو په دغه کې نشته دی نو ځکه ما سره څه وکړه همدغه دوه ویلیوز یې ماته پرنټ کړه دې مطلب دا دی داسې هم تاسو کولی شئ چې راشئ دلته کې څه کار وکړئ تاسو ورته ووایئ چې کنټرول ایکس دلته کې ماته سیټ 3 واخله صحیح ده که نه سیټ 3 از ایکوال ټو دا مې ور واچو دې مطلب دا شو چې ته د سیټونه دغه سیټ نه دغه ویلیوز منفي کړه چې کوم پاتې کېږي هغه ماته په سیټ 3 کې ور واچوه نو دا تاسو ګورئ سیټ 3 به تاته د هغې څه شی وي په حساب ریزلټ به وي صحیح نو دغه دوه ویلیوز دي چې هغه موږ سره په سیټ 1 کې نشته دی که چېرې احیانا دلته ورته وایم چې سیټ 1 او دلته کې سیټ 2 کې نه منفي کړه دا تاسو وګورئ ملګرو تاسو ته په سکرین باندې یوازې بلاک درکوي ځکه دا ګرین د دې ګرین سره ختم کړه دا یلو یې د دې یلو سره ختم کړه نو بلاک په دې 2 کې نشته چې هغه د دې 1 نه منفي شي تاسو ته یوازې بلاک په سکرین درکړه نو په دې شکل باندې دی کلیر دی ملګرو دلته کې دا اخري چې کوم دی دا
for example دا print set بیا دا علامه بیا set 2 نو دا چې letter in set 1 or set 2 but not in both دې مطلب دا دی چې دا دې برعکس دی کله چې احیانا دلته دا استعمالو سپوز دلته زه راغلم دا مې استعمال کړ اوس تاسو ورته وګورئ زه دا رن کوم دا به د هغې برعکس وي برعکس نه مطلب دا دی دلته ما ورته چې د set 1 نه بیا دا علامه set 2 نو دلته تاسو وګورئ red black او blue نو red چې کوم دی بره ما سره نشته دی بیا بلیک چې کوم دی سنگل دی او همداسې بلو چې دی سنگل دی نو په دې دواړو کې موږ سره یونین چې کوم دی یعنی یونیټي چې دا په دې دواړو سیټونو کې موږ سره یونیټي چې دا هغه یوازې ریډ دی بلیک دی او بلو دی په دې باندې موږ پریکټیس وکړو نو دا به تاسو ته کلیر شي او که چې احیانا دلته کې سیټ 2 واخلم او بیا سیټ 1 واخلم نو دا به هم سیم ویلیو ماته راکوي ځکه دا څه کار کوي چې کوم یو په دې دوه سیټونو کې چې کوم یو موږ سره بې جوړې وي هغه به تاسو ته پرنټ کوي صحیح که تاسو خیال شي دا سیټونه موږ سره په ریاضیاتو کې هم شته دی تاسو که سکولونو کې هم که چېرته ورته خیال شوی دا شیان موږ ویل دي الریډي دلته کې بیا ویل دي چې سیټ 1 دا ساین دی بیا دې کار دا دی چې دا څه کار کوي لیټر ان سیټ 1 اور سیټ 2 اور بوث نو که زه چیرې احیانا دلته راشم ورته وایم چې ته ماته څه کار وکړه سیټ 2 بیا دا علاوه او سیټ 1 دا که زه رن کړم نو تاسو وګورئ چې بلو بلیک ګرین یلو او ریډ نو دلته کې ماته کومه ویلیو رانه کړله دې مطلب دا دی چې دا دواړه سیټونه څه کار کوي یو ځای کوي او د دې نه ډوپلیکیټ ویلیو ختموي که دا تاسو وګورئ ملګرو نو که دا زه راشم دلته ورته وایم چې دا دواړه ته جمع کړه نو ما سره دوه ګرینه دي او همداسې دوه یلو دي نو دې دواړو یلو نه یو راخیستی دی یو ګرین اخیستی یو یلو راخیستی هغه ټوله ډیټا یې تاته شو کړې یعنې دا دواړه درته جوین کړل صحیح دی په دې علامې په واسطه باندې دواړه جوین کوي کله چې احیانا دلته کې خدای دې وکړي چې څلور پنځه دانې نور یلو وي نو دې ټول نه به دا تاته یو راواخلي دا ګورئ ما دومره یلوز ور واچوم دا ګور څنګه ټول نه به تاته یو یلو رااخلي ځکه دې علامې کار هم دا دی صحیح دی چې هغه ویلیوز به راخلي چې کوم یو وي فور ایگزامپل که زه دلته کې بیخي یلو نه وي نو بیا خو ډیفینټلی یلو به تاته بیخي شو کوي نه صحیح دی ملګرو په دې شکل بیا هم پریکټیس وکړئ په دې باندې دا پریکټیس ته ډېر ضرورت لري تر څو تاسو په دغه علامو باندې پوه شئ آخره کې ما سره د اینډ ساین دی لیټر ان بوث سیټ 1 and سیټ 2 دا به هغه لیټرز تاته پرنټ کوي چې کوم په دواړو کې مشترک دي سپوز زه به راشم ته اینډ ساین واخلم او دا به زه رن کړم اوس به ته وګورئ چې موږ سره کوم دوه values دي چې هغه په دواړو سیټونو کې مشترک دي هغه یو ما سره یلو دی او بل ما سره څه شی دی بل ما سره ګرین دی نو ګرین په دواړو کې دی او یلو په دواړو کې دی که چې احیانا دلته راشم هلته ورته وایم فور ایگزامپل براون مې واخیستی دی که نه براون مې واخیستی نو دا رن کوم نو براون په دواړو کې مشترک نه دی که چې احیانا دلته ورته وایم چې نه براون راغی صحیح دی که نه براون راغی کاما نو اوس دلته ته وګوره براون مشترک شو دلته ورته په سکرین باندې درته براون هم کوي نو دغه څلور علامې دي ملګرو په دې حتما پریکټیس وکړئ تر څو دا تاسو ته کلیر شي آخر کې بل دی موږ سره دا دی these ترازو سیکنډ دا موږ سره remove the pop the discard the او clear یا clean دی صحیح دی اصل کې clear دی نو remove واسطه باندې تاسو کولی شئ چې یو ډیټا ختمه کړئ که چیرې ډیټا په لسټ کې اویلیبل نه وي نو بیا به error راځي سپوز زه راځم دیز کې ورته وایم چې اوس ته ماته څه کار وکړه زه به دا ختم کړم زه ورته وایم چې ماته څه کار وکړه دې سیټ 2 نه ماته بلو ویلیو ختمه کړه نو زه ورته وایم چې print او دلته به یو مسیج کوم چې before removing صحیح دی هلته به کاما هلته به ورته وایم چې سیټ 2 ماته راکړه او هغې نه پس به زه راشم ورته وایم چې سیټ 2 ډاټ ریموو کړه ماته څه شی ګرین ریموو کړه هغې نه پس راشم ورته وایم چې پرنټ کړه ماته after removing صحیح ده که نه removing او دلته به زه راشم ورته وایم کاما سیټ 2 ماته راکړه انټر دا رن کومه زه تاسو وګورئ ملګرو before removing دلته موږ سره ګرین شته دی په دې کې خو دلته after removing موږ سره ګرین په دې سیټ کې نشته دی نو دا موږ سره اوس شي removing clear دی بل موږ سره pop remove data randomly نو کته فور ایگزامپل ورته چې ماته remove کا سپوز زه راځم دلته ورته وایم چې ماته pop فنکشن استعمال کړه د چې په ځای باندې د remove په ځای باندې نو زه به راشم دلته ورته وایم چې نه ماته څه کار وکړه like set to dot pop command صحیح pop نو دا اوس وایي که زه دا رن کومه زه ګورم چې before removing نو blue brown yellow red او green او brown yellow red او green نو کوم یو کلر دې ختم کړی دی blue ختم کړی دی کلوز کوم نو دا automatically خپل randomly دی نه یو کلر ختموي دا ځل تاسو ګورئ مګر brown red green yellow blue
red green yellow blue دا ځلې براون ختم کړی دی دا ګوره چې هڅه دا پروګرام زه رن کوم نو دا رینډملی تاسو څه کار کوي تاسو ته یو کلر له منځه وړي یعنی یو عنصر له منځه وړي نو پاپ یو داسې فنکشن دی په سیټ کې چې هغه رینډملی یعنی اتوماتیکلی په خپله خوښه باندې یو ویلیو تاسو ته ختموي بل دی discard if the data is not available it will ignore discard نه مطلب دا دی چې discard او remove یو شانتي کار کوي دا یو رقم کار کوي خو په دې دواړو منځ کې فرق څه دی دلته به زه پایتان کتو ښیم فور ایگزامپل زه ورته وایم چې ته ماته څه کار وکړه set to dot remove که ماته څه شی remove که ماته سپوز زه ورته وایم چې لایک زه به ورته وایم blue color blue خو شته پکې خو یو داسې کلر چې هغه په دې کې نه وي نو زه به راشم ورته وایم چې white شته صحیح ده که نه white نو white وګوره ملګرو په دلته کې white ما سره نشته خو که زه دا رن کوم دا ماته error راکوي دا ماته وایي چې white په دې کې نشته دی خو که چیرې زه د remove په ځای باندې discard انتخاب کوم discard که چیرې پکې وي نو هغه به remove کوي دا که نه وي پکې نو بیا به دا ignore کوي دا ګوره ignore که تاسو ته یو error message نه درکوي نو دا خوبي ده په discard کې صحیح ده خو که چیرې احیانا سپوز زه ورته وایم چې brown نو brown به تاته remove کړي دا ګوره removing کار کوي brown دې کې نشته دی د دویم لسټ کې after removing نو discard او remove یو شانتي کار کوي یو شی دی صرف فرق دا دی که چیرې remove د کار وکړه او هغه value په سیټ کې نه وي نو بیا به هر error message درکوي او discard د کار وکړه بیا error message نه هغه به ignore کوي دلته ما already دا تاسو ته لیکلی هم دی او آخر clear دی clear مطلب دا دی چې دا به entire list تا clear کوي یعنی clean کوي به suppose راځم ته وایم چې set to dot soka clear کماته دا clear میکه زه دا رن کوم نو دا څومره ملګرو ما سره په سیټ کې دا ډیټا پرته ده او after removing set ما سره خالی شوی دی یعنی ډیټا پکې نشته ده صحیح دی نو راځو بل شی موږ سره د دې نه پس موږ سره 3 دا دی کنورژن دی کنورژن موږ کوم خیال شوی وي په ټپلز کې ماته تاسو ته ویل چې ټپلز چون امیوټیبل ډیټا دی یعنی چینجبل نه ده نو کنورژن پای کې نه اجرا کېده د همدغه وجه نه بیا موږ تاسو کار کوو یو ټپل به مو واخیسته لیست به مو کنورټ کړه هغه هم کنورټ کړه او بیا ته دوباره څه شو کړه بیا ته دوباره ټپل ته کنورټ کړه نو سیم بای سیم کنورژن اف ا لیست to set after conversion duplicate data will automatically remove and set صحیح ده کنه دې مطلب دا دی کوم خیال شي په سٹارټ کې په زړه ویډیو کې مته تاسو ته وایي چې سیټس کې موږ ډوپلیکیټ ویلیو نشو راچولای خو په لیست کې راچولای شو کچېری فور ایگزامپل تاسو څه کار کوئ یو لیست هم راوخسته هغه مو کنورټ ک سیټ ته او په هغه لیست کې ډوپلیکیټ ویلیوز نو هغه به اتوماتیکلی هغه ډوپلیکیټ ویلیوز ریموو کوي نو ملګرو ازو سمپل زه ورته وایم هلته چې ما څه کار کوي ګورئ زه به راشم یو لیست به پیله جوړ کړم صحیح ده نو زه به ورته وایم چې ما سره یو لیست دی ام لیست او هلته به زه ورته وایم دا دلته به زه ورته وایم چې سپوز زه به انټي استعمال کوم دا ګورئ زما سره یو لیست دی سپوز 202 او بیا مې 10 او بیا ما 2 واخیسته او بیا مې 10 واخیسته نو دلته تاسو وګورئ ملګرو په دغه لیست کې ما سره 2 او 10 چې دی ډوپلیکیټ ویلیو دي که تاسو ته پرنټ کوم ماته ام لیست نو دا به تاسو ته ام لیست په سکرین باندې پرنټ کړي دا تاسو واخلئ تاسو مکمل لیست دی که دا کنورټ کوئ د کنورټ کول طریقه دا چې سمپل تاسو یو لیست جوړ کړئ هغې کې بیا ورته سیټ دلته به لیست ور پاس کړئ صحیح دی نو دلته تاسو وګورئ که زه راشم ورته وایم چې سپوز زه به ورته اول یو میسج ورکړم لیست صحیح دی او بیا به دا واخلم نو دا ماته لیست په سکرین راکړي صحیح دی او هغې نه پس به زه راشم سیټ به واخلم ام سیټ او دلته به ورته وایم چې ته ماته څه کار وکړه سیټ او قوس واس قوس بند دلته به زه ورته وایم چې ام لیست نو ګورو دې باندې خو تاسو پوهېږئ دا ما سره کنسټرکټر دی د سیټ د ټپل او د لیست په باره کې ما مکمل په دې باندې کار کړی دی او دلته به زه راشم ورته وایم چې اوس ماته څه په پرنټ که ماته صحیح دی پرنټ که ماته سیټ صحیح دی که نه او ډبل ډاټ دې کې زه راشم کامو او ام سیټ به واخلم دا تاسو وګورئ زه دا رن کوم د دې قوسونو تاسو پوهېږئ چې دا ما سره سیټ دی سوري لیست دی دا ما سره لیست نه او دا ما سره سیټ ده په سیټ کې موږ سره وګورئ 2 یو ځل راغلی دی او همداسې 10 یو ځل راغلی نو چې کله هم تاسو لیست یعنی یو داسې یو ډیټا هغه کنورټ کړئ سیټ ته صحیح دی که نه چې په هغې کې ډوپلیکیټ ویلیوز وي نو بیا سیټ یې اتوماتیکلی هغه ډوپلیکیټ ویلیو ختموي تاسو ته او تاسو ته مکمل یو پیور سیټ درکوي نو دا موږ سره مکمل کنورژن چې هاو ټو کنورټ لیست ټو sets دي صحیح دی ملګرو او هغې نه پس دې ځای کې دی انپیکینګ دی انپیکینګ چې سیم از لیست دی ملګرو که چېرې تاسو زموږ زاړه ویډیوز کتلي وي د لیست او همداسې د ټپل په هغې کې ما په انپیکینګ باندې کار کړی نو پلیز لاړ شئ زموږ زاړه ویډیوز وګورئ په دې سیټس کې زه په هغې باندې کار نه کوم صحیح دی هغې نه پس بیا سورټینګ دی
sorting چې دی دا هم تاسو نشئ کولی چې تاسو یو سیټ سورټ کړئ او تاسو صرف د پرنټینګ دپاره کولی شئ. د دې باره کې هم ما په زړه ویډیو کې خبره کړې ده په ټپلز باندې. که چیرې غواړئ چې فار ایگزامپل تنها څه کار وکړئ یو سیټ راواخلئ د پرنټینګ دپاره یې سورټ کړئ نو تاسو یې کولی شئ. فار ایگزامپل زه ورته وایم چې ام سیټ از ایکوال ټو ما ته څه کار وکړه دا خو لیست دی نو زه به درته سیټ واخلم. په دې سیټ کې به زه ورته وایم چې فار ایگزامپل 2 8 9 او بیا 1 او همداسې بیا زه به واخلم 3 او همداسې زه به واخلم 7 نو دا ما سره سیټ شو. که زه دا غواړم سورټ کړم نو اټس ناٹ پاسبل صحیح ده که نه سورټ دا ګورئ سورټ کار نه کوي قوس واس قوسبند دا فنکشن دلته کار نه کوي. پرنټ که ماته ام سیټ صحیح دی ګورئ پرنټ که ماته ام سیټ نو دا ماته وایي چې سورټ فنکشن به زه نه پېژنم. دا ګورئ set object has no attribute of sort. نو تاسو کولی شئ چې بیا ورته ووایئ ماته څه کار وکړئ یوازې د پرنټینګ دپاره تاسو کولی شئ چې ورته ووایئ چې mset dot sorted صحیح دی که نه sorted dot msort sorted او دلته به mset ورته ورکړئ نو صرف دا پرنټینګ دپاره دی خو دا ریل یعنې دا mset په خپله نه دی افیکټ شوی دا صرف د پرنټینګ دپاره تاسو ته په سکرین باندې پرنټ کړی چې دا sorted دی. ریورس یې هم تاسو اخیستلی شئ کاما ریورس ورته ولیکئ هلته کې تاسو ورته ترو ولیکئ نو دا تاسو وګورئ ملګرو نو دا ډي اسنډینګ یعنې د 9 نه واخله تر 1 پورې به دا سټارټ شي خو دا صرف یوازې د پرنټینګ دپاره دی د خپله ویریبل یا د لوکیشن په خپله نه دی افیکټډ شوی لکه څنګه چې موږ سره لیست افیکټډ کېږي صحیح دی ملګرو. همداسې لینت دی د لینت په واسطه باندې کولی شئ تاسو د سیټ لینت پیدا کړئ چې د لینت څومره دی نو پرنټ هلته به تاسو لینت واخلئ او دلته به ام سیټ ورته ولیکئ دا تاسو وګورئ رن کړئ نو دا به ته وایي چې 6 په دې کې 6 elements دي. که چیرې احیانا دلته ډوپلیکیټ ویلیوز راځي سپوز ما واخیسته چې 2 نو دا ما سره څو شو 7 elements شو خو دا به هم اوس به هم تاسو ته 6 elements وایي ځکه دغه ډوپلیکیټ ویلیو دی نه ډسکارډ کېږي یا ریموف کېږي. نو ملګرو دا موږ سره د دې سلایډ په باره کې مکمله ویډیو په را روان سلایډ کې ول خیر سره موږ تاسو ډکشنري باندې کار کوو چې ډکشنري د ټول نه مهمه ډیټا ټایپ دی په پایثان کې نو انشاءالله آی هوپ چې څه مسله نه درته په دې باندې کار وکړه او دا سلایډز هم زموږ د ظریف بهادري ګروپ نه د پیج نه په فیسبوک باندې دی زه به تاسو ته دوباره وښیم تاسو کولی شئ دلته به زه لینک شیر کوم facebook.com/Zarif Bahaduri او سمپل تاسو کولی شئ د دې ویب پاڼې نه د ظریف بهادري پیج نه تاسو کولی شئ دا ډاونلوډ کړئ دلته به تاسو سره راشي او یا هم کولی شئ د کمپیوټر ساینس ګروپ نه ډاونلوډ کړئ نو خدای دې وکړي چې مشکل نه وي کوشش کوئ چې ویډیوز شیر کړئ زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر څو ټول افغانان د دې نه مکمله ګټه واخلي نو زنده باد افغانستان تل دې وي افغانستان پر روانه ویډیو کې موږ تاسو په ډکشنري باندې کار کوو.